بلو ژمنی توکو برابرې شوې مرسته د لړم پاتلسمه ختیس کې د ګوزنجت واکسین د دفتر مشر ډاکټر نجیب الله کوموال په مشرۍ د ګمارل شوې پلاوی د لورې مستحق کسانو ته ورکړل شو. واکسین د دفتر مشر ډاکټر نجیب الله کوموال وی یاد مرسته کې 15000 افغانۍ خپل یو د دفتر همکارانو او 15000 افغانۍ د کورنۍ او چار وزارت تامیناتي موین ریاض الله درمل لوري مرسته شوی وی چې پرې د جودري سیمې 1.8 پیټه یتیم ماشومان ته بوټان ژمنی جمپر او کالی برابر او ویشل. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو د دې ټول کلی غم سره د ټول افغانستان او بلوچستان د نګرال خري غم او ټول تسلیت او تسلیت نه روسه د دې کلی کې متاسفانه اوسل نه شپته دي مان پاتې دي او تقریبا 12 پته کورنۍ د غم په ټغر ناس وي چې هم دې په لحاظ باندې د موږ ملګرو دوستانو سره خپل مېز کې پیسې راټولې کړې ده. درمل صاحب خپل د شاروالو 15000 افغانۍ کومک هغه وکړه. حاجي صاحب زیرامان اړوال هغه د وړو کومک وکړه. همدارس د وړو یو د دې ونیزو کومک چې د حاجي صاحب حفیظ وکړ. د موږ دغه ملګري دوستانو خپل د معاش نه پیسې واچولې دا جام پرونه او جامې دا شین راوړي. نو دا صرف په دې خاطر اوسوسې صرف د خلکو سره موږ هم راځي وکړو او ان شاء الله دغه کلی د ولس او د دې کورنیو به ان شاء الله موږ د اخل تر دې ځکه کار ورلس کار کوو چې په خپل خو دريږي لکه د خپل بچانو غوښنه به ان شاء الله د عام پالنه کوم به روزنه کوو او عوام به د دې خدمتګاراني او دا په ټول غورونو کومه کړل دا وایي په منځ کې موږ راغلي دا وایي په دې خدای. کی اسحاق چی او تر او دوا تر زامنی په یاد پیخه کې شهیدان شیو د تر سره شیو مرستو څخه مننه وکړه. خو په لا زیات او مرستو د ټینګار ترڅنګ د خونځي او روغتیایی مرکزونو د جوړیدو او فعالیتو غوښتنه وکړه. په دې پیخه کې زموږ درې تر زامن شهیدان شوي او یو متر شهید شو. زه د وز درې سم ډیر مننه کوم چې موږ ته دا مرستې او کومکونه راوړل. موږ د غټو تجارانو نور مالدار خلکو نه دا غوښتنه کوو چې دا ډیر غریب کورنۍ دي او دې کورنۍ نه دې مالداران خلکو نه غواړي چې دې کورنۍ سره مرسته وکړي. دا بيخي به وسخه خلک او دا زیاتې مرستې وکړي یعنی د هیڅ سم نشته ده. باید هر څه مرسته ورسره وکړي او د حکومت ته دا غوښتنه ده چې موږ ته مکتب جوړ کړي مدرسې جوړ کړي او د تعلیم زمینه موږ ته برابره کړي. مشر ملک ستار خان او یوش می نور هم په تر سره شو مرستو خوخي و خود او هیله و خود چې نور سوداګر او شتمن هم د یاد او قربانیانو کورنۍ سره مرستي تر سره کړی. غورونه چې د ریسپ سره دلته راغلي د جوړداري کړی دا شیدان کوړه چې راغلي د دوی درته نه ډیره مننه کور یا بس تری مشه په خزه سم سم ته سم مشه په خیر راغلي او کور ودانه ته نه کوم ځکه چې دلته دې خزه دې شیدان کورې دې غریب خلک دي
بيداسته خل کوم کومک جوړ شو دی کومک تر ډیر اشد ضرورت وو زکه ژمه دی یخنی ده بل دغه زمنګ ایتمان چې پاتې سو په دې جادرک د ایتمان لپاره مکتب ضروري دی مکتب ورته ضروري چې په دې ځکه یا خیمه ورته وو یا ورته یو دوه درې سر په څلور سر په ورته مکتب جوړ کړ او دغه ورکی به سرپرسته پاتې نسی به تعلیم پاتې نسی نو تعلیم ته اشد ضرورت یو بل کلینیک ډیر مننه زه د خپل ټول افغانانو نه بیا خصوصا دا وسې دي چې کومې مرستې راوړې دي دا ډیر په نظم او ډیر په دغه باندې دوه مونږ ته تسخیم کړي او ار شهید ته او ار کور ته خپل شی په خط باندې ورساو په خط برابر نه کمای زیاتې پکې نو مخ خاطر پکې نو ار یو ته خپل استحقاق ورساو ډیر مننه دي خلک نه غواړو چې په جو درکې د پیخي درامنست کېدو ورسته د حکومت سربېره غن شمیر خیریه بنسټونو له لوري زیانمنو کورنۍ وسره مرستې ترسره شوي خو لا هم ډېرې مرستو ته اړتیا لیدل کېږي. Wee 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 wee.